د چمن او سپین بولدک تر مابین سپول د بنجدو په زید نن ورځ هم په سرجه شار چمن کې د احتجاجونو لړۍ دوام درلود. نن ورځ په سلګونو راپارېدلو خلکو یو احتجاجي لاروین وکړ او د ښار د سړکانو څخه د تیرېدو پسې د زلي کمپلیکس مخ ته احتجاجي پرلت کښېناوي. چې هم په دغه مهال دغه راپارېدلو خلکو د حکومت پاکستان څخه د چمن او سپین بولدک تر مابین سپول د خلکو د ربط آمد او د تجارت په مخ د خلاصولو غوښتنه کول. په دغه مهال د تاجرانو د سازمان رئیس عبد صادق کاڅکزی وویل ډېر زره انسانان چې تګ را تګ کاوی د افغانستان نکلل د افغانستان مختلفو یعنی صوبو نکلل د هغه له وجې تګ را تګ بند دی. په څلور میاشت کې دلته ډډ باډۍ یعنی خرابې شوې ما یعنی دلته مرګونه وصول یعنی د هغه تګ را تګ اجازه ته نه ورکاوي. دلته چې کومې رشتې دي هغه رشتې ټولې یعنی د هغه خپلو رشته دارانو سره چا په څلور میاشتې نه دي لیدلي. په دغه راپارېدلو احتجاجي خلکو کې د مدني ټولنې فعاله سازمانونو هم ګډون درلود. خو یو قبایلي مشر حاجي فیض الله خان وبي ویډیو ته وویل چې حکومت یې پاکستان د کورونا وبا د مخنیوي دپاره پوله بنده کړې ده خو د سیمې د خلکو د روزګار فکر نه کوي. تقریبا څلور میاشت کېږي موږ پاک افغان بارډر بند دي. موږ انسانان موږ دا وطن دا سیمه هر څوک چې دی هغه تقریبا د لوړې سره مخامخ دي او غټ بوران دی. موږ سره ډېر انتهایي ظلم راسره روان دي. موږ انسانان د لوړې سره مخامخ دي بالکل او پاکر ته مجبوره دي او غلاو ته مجبوره دي. د دغه احتجاجي لاروین او پرلت پس دغه راپارېدلو خلک پر امن ډول واپس و خپل مرکزي پرلت ځای ته راغلو او دلته یې احتجاج شروع کړو. چې په دغه مهال د مدني ټولنې یو په اله غړي ویوی ډیوا ته وویل چې د سیمې خلک د علومي وبا څخه په دومره کچه سره نه مري لکه دا وخت چې د وژې له امله د مرګ سره مخامخ دي. د چمن د بارډر په حواله چې دي دا یو اقتصادي مطلب مشکلات موږ ته جوړ شوي دي او دا تقریبا د چا سنه ده پټه حالانکه دا د کرونا مرګ چې دي دا خلک ډیر خوشي د لوژې در مرګ ویل هغه کرونا چې دغه د الله د طرفه څخه دي د لوژې مرګ چې دي دا چې خلکو ته کوم جوړ شوي دا د زموږ د عوامو د سرکار د طرفه څخه دي. دغه د سیمې د خلکو احتجاج په دویمه اونۍ کې داخل شوی دی چې د چمن پوله د پرانستلو غوښتنه کوي. خو حکومت پاکستان چې دغه پوله د کورونا وایرس د خپرېدو له ویرې د روان کال په دوی مارچ څخه بنده ساتلې ده په میدو د پیمانه د ترانزټ نیټو سپلای او د اکسپورټ مالونو دپاره پرانستلې ده. خو د سیمې د قبایلو او د خلکو ربطامه تر اوسه د دغه پول څخه بند دی. نعمت الله سرحدي ویډیو چمن.